السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو یو سٹوری دس شیر کوما اگر سٹوری کہانی دا سدا چھ بیگا ما یو چرگ راغستہ پا بازار کی نو ما چکل دا چرگ راغستہ نو پدی کی یو ماشوم راغے او اگر کم بلر تا چھ لگا دا چرگان ورولی ہے زب ہے کیا بیا اگر تا ورولی نو اگر قضی تا ورخکتا شو اگر کستے وال ماما ویل دا اگر مالا راکا اگر ورتو ویل لاتو لکا ویسے بیا ز سیار یار شو مجھے مال پا دبا سکی ما تا پوسو کو چھ ولی پا دی مانی سکی بچی اگر ما تا ول سی ال نو ہو لیکن بیا ما ډیر مجبور کو نو د مجبورې نه دا الوا چې دا دا منګا په ګرمو بو کې دا کو دا باندې دې دری کو او دا کم پوسټه کې چې پاتې شوی دی نو دا بیا منګا ځان دا خوخټ کوو وی خور نن دا غربت دې حد تر رسیدلې نن غربت دومره سیوا شوی دی چې پته نه لګي چې دا ور دې سو خوړه کوي نو اغه سیز اغه ګند سیزن اغه کچرا چې په ډیران د قابلم نو هغه نن د انسان خېټې ته ځي نن انسان خوري نن انسان خېټې ته دغه کچرا ځي نو د قیامت پر ورځ به رب العالمین زموږ نه تپوس نه کوي.